د شبقدر سروکلی پولیس د جرائم پیشا او نشئی موادو پزد د کاروئی دوران مهمه کامیابی ترلاسه کړی دی. د سروکلی پولیس د ایس ایچ او تانا سروکلی محمد عارف په مشرۍ کې په مختلف سیمو کې د کاروایانو دوران ولس تمانچی او شپکشلی گراما پودر هم نیولی دی. دغه رنگ پنځه هغه اشتهاري ملزمان هم نیول شوی دی کوم چې د چارسدی شبقدر او نور پولیس تانو ته د قتل اقدام قتل په شمول په نور سنگین مقدماتو کې مطلوبو. د ایس ایچ او تانا سروکلی محمد عارف په مشرۍ کې سروکلی پولیس انسدادی کاروئی لاندې هم اتلس ملزمان نیولی دی کوم چې د مزید کاروئی لپاره عدالتونو ته چالان شوی دی. د سروکلی پولیس تانی ایس ایچ او محمد عارف په دغه مخال ویلی دی چې په سیمه کې امنیت په ځای ساتلو او د نشئی موادو په ضد دوی ته د اولس مرسته په کار ده او کچری اولس هم د جرائم پیشه عناصرو او د نشئی موادو په ضد دوی سره مرسته وکړي نو ډیر زر به دغه سیمه د جرائم پیشه او نشئی موادو څخه صفا کړي. ایس ایچ او تانا سروکلی محمد عارف زیاته کړه چې د ډی پی او چارسطا عرفان الله خان په خصوصي هدایاتو به په سیمه کې لټونی عملیات او د جرائم پیشه عناصرو په ضد کاروایانې روانې ساتلی شي. نو پولیسو خپل دغه کوي او انشاءالله موږ پکې درې څلور سرچ اینډ سټرایک وکړې په هغې کې باقاعده موږ مخروان هم نیولي دي او اسلم هم ریکارډ کړې ده. د علاقې د خلکو سره هم زموږ رابطې دي. دا خلک به انشاءالله موږ سره دغه کوي کوآپریشن کوي موږ به د دوی سره کوو د دې د پولیس رویه چې کومه ده به د عوام سره داسې وي چې انشاءالله د عوام به پخپله دې تاڼۍ ته راځي او د پولیس سره به کوآپریشن کوي. د دې ځین دا ثبوت زه تاله دا درکومه چې دا باباجي چې کوم دی ما نن نیولی دی په 302 کې مخرور دی او په کورسۍ کې ناست دی او د عمر په لحاظ سره م او د انسانیت په لحاظ سره هم دلته موږ دا فیسلټیز ورکړي. کوم خلک چې غیر قانوني دي نو هغه به موږ نیسو او هغوی به موږ قانوني کوو. نور هغوی له جسماني او دغه سزا ورکول دا زموږ کار نه دی، دا د عدالتونو کار دی او عدالت کې ججان ناست وي هغوی به کوي. موږ به دوی له عزت ورکوو انشاءالله. خو چې کوم سړی غیر قانوني دی، که هغه مخرور دی، که هغه منشیات خرڅوي، که هغه بل داسې غلط کار کوي، ټیک به نیسو او راولو به او د هغوی سره به سرکاري کار ټیک کوو انشاءالله. بل ستاسو په وساطت د خپلې تاڼۍ د حدود عوامو ته یا دا کوم چې موږ سره اوس ریلیټډ علاقې دي ممند ایجنسی، اوس خو ایجنسی نه ده، دې سره کوم خلک چې کوم دي دوی سره دا پیغام ورکوم چې یاره کوم ځای کې منشیات خرڅېږي نو د خپلو نسل او د خپل ملک په خاطر موږ سره رابطه وکړي چې دا نالت چې کوم دی موږ د دې ملک نه لر کړو. او دلته خو انشاءالله هوایي فایرنګ بالکل د نش برابر دی، بلکې نشته او کوو انشاءالله د هغې خلاف به کاروي کوو. پیغام مو هم دا دی چې مه کوئ، که کوئ نو دا ختم کوي ځکه چې په دې کې به تاسو سره څه کوآپریشن نه وي. بس د دې دپاره خو ما دا دغه وکړو چې یاره که ته ډزې وکړې نو دا ګولۍ ځي او د بل سړي په بچي باندې پریوځي او هغه پرې مړ کیږي او زخمي کیږي. نو که ته یو پنځلس منټه خوشحالي وکړې او د هغه د ټول عمر غم جوړې نو دا غم مه جوړوه، دا مه کوه. یعنی والله دې کې به د چا سره دغه نه کوم او نه دا خلک چاته په ضمانت پرېږدم، دوی به ټیک هم دلته شپه کوي. نو چې بیا ورسره سختي کوي یا مینتونه کوي یو بل له ځي یا ماته مینت کوي یا بل ته مینت کوي، نه نه دا خلک چې هوایي فایرنګ نه کوي. د هوایي فایرنګ متعلق ورته سختۍ سره دغه کومه چې یاره هوایي فایرنګ منه کوي.